چې روان کله غلی هر چا کاڼي راویشتل به چې روان کله غلی هر چا کاڼي راویشتل به په چپو چې شوم ملګرو اوس بندونه راته اچوي په چپو چې شوم ملګرو اوس بندونه راته اچوي هغه دوه شعر دي چې جنت کې مې یاد شوی د رب کورو زه ورتلمه جنت کې مې یاد شوی د رب کورو زه ورتلمه تا خیالو که دا خوابو د رضوان سره په جنګ وم او ته پېښه خدای پېښه زه زما خدای ته پېښه خدای پېښه زه او زما خدای سوچ فکر خیالونو کې جانان سره په جنګ وم ډېره مننه و چې پروت یم په سینه ګریوان کې پټې ما پروت یم په سینه ګریوان کې پټې ما اندر د اسمان باران کې پټې ما پروت یم په سینه ګریوان کې پټې ما اندر د اسمان باران کې پټې ما او څنګه یو دانه کې چې پټ بوټې وي څنګه یو دانه کې چې پټ بوټې وي دا ته د خپل ذات په ځان کې پټې ما مننه راډیو غزل طرف ته د صدر صاحب په اجازت باندې وایي چې چوکه پترخ شپېلۍ په خوله مې غرڅه نه کړلې چوکه پترخ شپېلۍ په خوله مې غرڅه نه کړلې ما ځان صحرا کو خو اشنا ته مې شپون کې نه کړلې مننه چوکه پترخ شپېلۍ په خوله چوکه پترخ شپېلۍ په خوله مې غرڅنې نه کړلې ما ځان صحرا کړو خو اشنا ته مې شپون کې نه کړلې پس د بارانه خو موسم تر تازه بدل شي پس د بارانه خو موسم تر تازه بدل شي ما خو بلا وجړل ته مې په سر نه کړې ډېره مننه پس د بارانه خو موسم تر تازه بدل شي ما خو بلا وجړل ته مې په سر نه کړې ډېر ښه یار ډېر ښه خپل ملګري ته نوم رانیر شو ډېره بده خبره ده فراق صاحب ته معافي غواړم چې دغه ارمان بدن سره قبر ته یو سم اشنا دغه ارمان بدن سره قبر ته یو سم اشنا هغه بیا مې د سینې پورې یو ځای نه کړلې دغه ارمان بدن سره قبر ته یو سم اشنا و هغه بیا مې د سینې پورې یو ځای نه کړلې او دا یو شعر اصل ته ډالۍ وي اے د علم د کاڼي سخته ستمګر اشنا اے د علم د کاڼي سخته ستمګر اشنا زه لیونی دې کړم خو ته مې لیونی نه کړې اے د علم د کاڼي سخته ستمګر اشنا زه لیونی دې کړم خو ته مې لیونی نه کړلې او سیب ته دې ډالۍ وي خالی مروندما طرفا لا خالی ورماندم خالی مروندما طرفا لا خالی مروندم د حسرتونو می پلاس د ثرو بنگړې نکړلې د حسرتونو می پلاس د ثرو بنگړې نکړلې او سوزا خندا د مینې پوري مینه نه سوزا خندا د مینې پوري مینه نه د یار غمونو چې تر اوسه لیونی نه کړلې یو جهان مننه.